السلام علیکم اله لرم تاسو به ګر رو جوړیا او موږ نن ډیر ښه پروګرام یو لرو نو اول خو ګورته معلومه ده کوم مش په پښتنه سیمه کې خاص کار پدای کې کوم ده په ډیر به درځي سره کوم د درختو کټای کېږي ظلمانه او تور پر نو اوس کوم علاقہ ده ضلع شیرانی جو پدای سایډ وسم ډیر ښه جنگلات لري او ډیر ښه درخت لري لیکن موږ په خبر سی یو چې حالت هم دا کم ټکټای ده ډیر په ظلمانه تور پر دا کیږي نو هغه موږ اوس په لا ورسو وبي ګورو چې واقعي دا غس دی کنه دی دا هغه ته پاره به تاسو موږ ویډیو وګوراسو د اخر پوری او موږ چینل هم ضرور وسه سبسکرایب کړئ کم غر چې دا سپیناست دی دا د دې غر نوم چې دی دا مسخل دی دا د ضلع کلاس ایفلا او د ضلع ژوب ترمنځ وجود لري چې یو ډیر تاریخي حیثیت لري تقریبا موږ دا چې د ژوب ښار ته راورسېدو زو غرمه ده دلته د مړۍ دعوت سوی دی د یو چا د واده نوم د دې باد ویا ګروزو مخ پر وړاندې زو زموږ کوم سفر دی هغه لا په مخ پاته دی موږ به زو ضلع شیرانی له او هلته به ګورو چې دا ځنګلان په کومه طریقه باندې کټایې سوي ده او کومه طریقه باندې تباه سوي دي دا اوس موږ راغلي یو په ضلع شیرانی کې دا د منګلزی حکوم دی شیرانی دی نه دا هغو غر دی په هغه غر کې اوس به موږ ځو اکین به ټول لوړ وخیزو ټیم هم راسره دی د اشر د په نامه باندې څه کوم یو پروجکټ دی هغه څه کوم هغه دی هم راسره دی زه به مخ پر وړاندې بیا نو څه خو یې د شپې د ډېر ټیم غواړي فاینلی موږ هغه پوینټ ته راورسېدو څه چې موږ اورېدلی وو یقینا هم هغه موږ اوس په سترګو ویندو دغه درختې چې کومې تاسو ویناسته د دغه په یو ډېر ظالمانه طریقه باندې د دغه کټایي سوې ده یعنې دلته په دغه سیمه کې د فورسټ یو ټررزم روان دی دغه د اکسیجن چې کوم دښمنان دي یعنې دا له انسانانو څخه ژوند اخلي درخته وایده یو هغه شی ده چې و ماحول ته یا و فضا ته اکسیجن ورکوي او له فضا څخه کاربن ډای اکسایډ جذب کوي کتونکو زموږ د دغه ویډیو د جوړولو مقصد هم دا وایي چې یعنې دغه پر ځنګلاتو سوی ظلم موږ تر تاسو پورې در ورسو او تر جانه پورې ورسو چې یقینا هم دلته پر ځنګلاتو یا پر شنو درختو باندې ډېر زیات ظلم سوی دی او دا کار به په ګډه کوو چې درخت به لګوو او خلک به له درختو له کټایي څخه راګورو دا زموږ د ټولو پریزه ده